د کندهار په میرویس روغتون کې د هوایي ډګر د 15 وژل شوو ښځینه کارمندانو او د هغوی د موټر چلوونکي خپلوان په سهار وختي د وژل شوو کسانو ویر کوي. د کندهار د والی ویان سمی خپلواک ازادي راډیو ته وویل چې نن سهار 6:30 بجې د ښار په څلور موزه کې د هوایي ډګر د ملکی برخې 15 ښځینه کارکوونکي او د هغوی موټر چلوونکي د دوو نامعلومو وسلوالو لخوا ووژل شول. د خپلواک په وینا حمله کوونکو د کلاشینکوف څخه په استفادې حمله کړې او تر پیښو وروسته له سیمې تښتېدلي. د خپلواک په وینا د حمله کوونکو په اړه لا هم پلټنې روانې دي. په عین وخت کې په پیښه کې د وژل شوي موټر چلوونکي ورور د پیښه کیسه داسې کوي: زرانم بازار د څنګه غوښمو سول داسې موضوع چرسېږي چې په انټرنټ باندې څه خبر سم ستاسوک پکښې خپلوان زما خپل ورور پکښې مشر ورور پکښې یو کال یو نیم دوه کاله کې ډریوري وځ په اړه نو تر اوسه د دې عملی مسؤلیت چا نه دی منلی. دا په تیر یو کال کې د کندهار ښار په څلور موزه کې د ښځینه کارمندانو د ترور درېمه پیښه ده چې رامنځته کیږي. تر دې مخکې دوی واکسیناتورانی او تر هغه مخکې د تورپیکۍ په نوم د یونما یوه کارکوونکې د ترور په دغه ډول پیښه کې ووژل شول.